د کلاس 10th میتھس اول چپټر د کوادریټیک اکویشن د ایکسرسایز 1.1 د 1.1 د دې څخه مخکې لیکچر پارت A او په پارت A کې موږ د فیکټرایزیشن 15 سوالونه په تفصیل ویلي ول. درې سواله موږ پرېښوو، یو څلورم، یو پنځم، یو اتم. موږ دا به موږ په دویم لیکچر کې په پارت B کې وایو. په دې کې څو پوینټس او نقطې شته، موږ به هغه اول حل کوو. دغه ثبات کې بیا موږ کوادریټیک اکویشن حل کوو. اوس د دې څخه مخکې چې موږ دې سوالو ته وګورو، دا سوال نمبر 4 دی، دا 5 دی او دا 8 دی. دا هر سوال ته چې موږ وګورو دا به اوله پیره موږ د کوادریټیک اکویشن په سټنډرډ فارم کې کاږو چې موږ د دې اصلي صورت او شکل چې کوم د دې اصلي سټنډرډ فارم دی د کوادریټیک اکویشن په هغه کې به موږ چینجوو. د هغه ثبات کې بیا موږ دا حل کوو. موږ مخکې پر دې باندې تفصیل کړی و چې ax سکویر جمع bx جمع c equal to 0 دا د کوادریټیک اکویشن یو سټنډرډ فارم دی. په دا شکل کې به سوال یې د کوادریټیک اکویشن بیا موږ حل کولی شو. اوس دا سوال نمبر 4 5 8 دا درې سره سوالونه چې دي و دې ته موږ وګورو دا په سټنډرډ فارم کې نه دي. اول به موږ دا سوالونه په تفصیل باندې واړو. اوس دا اول سوال دی، اول دا سوال نمبر 4 دی. دا سوال نمبر 4 به موږ دلته ور سټنډرډ فارم ته څنګه اړو، په کومه طریقه به کوو. 3 به وکاږو، بیا به 3x ماینس 1 هول بریکټ سکویر برابر دی د ماینس 2 بیا بریکټ 3x ماینس 1 بیا بریکټ بند شو. اوس دا پارت او دا پارت به موږ دواړه د دې سولوشن را باسو، دا به حل کوو چې کوادریټیک اکویشن سټنډرډ فارم ته واوښتي، بیا به موږ په فیکټرایزیشن میتھډ حل کوو. اوس به موږ اول د دې سوال په دې کې دا بریکټ چې دی دا هول بریکټ دی 2 دا زموږ سره فارموله ده. په میتھس کې موږ ډېرې فارمولې استعمالوو، خو یوه فارموله زموږ سره دا ده چې a ماینس b هول بریکټ سکویر اکول ټو a سکویر ماینس 2ab پلس b سکویر. دا په اصل کې دا بریکټ دی، دا فارموله ده. اوس به دا د فارمولې په شکل کې ایکسپینډ کو 3 به رقم وکاږو، دا به 3x2 سي، بیا ماینس، بیا به 2 موږ ضرب کو د 3x سره، بیا به د 1 سره ضرب کو، بیا به جمع a کی سکویر وکاږو. دا د دې حصه سو پارټس برابر دا د رقم اکول دی. ماینس 2 چې دی دا به د بریکټ سره ضرب کو، دا به جمع ماینس ماینس 3 2 6x راسي، دا ماینس ماینس به زموږ سره پلس راسي، 2 کم جمع 2 راځي. اوس به موږ دا ایکسپینډ کو، یعنی دا فارمولې شکل چې دی دا به حل کو. 3 به هغه رقم وکاږو، دا 3 تیا 9x2 به راسي ماینس 3 2 6 کم 6x، بیا به دا جمع 1 کم 1 1 4 څو واره پاور ورکې برته هغه 1 راځي ایکول ټو برابر دی د ماینس 6x جمع 2. اوس دا بریکټ چې دی د دې مخ ته 3 د دې بریکټ سره مکمل بریکټ سره ضرب دی، دا به موږ ضرب کو، دا به 3 9 27 x2 کو ماینس 3 6 18x او دا به 3 کم جمع 3 راسي برابر ماینس 6x جمع 2. اوس چې کوم وخت موږ کوادریټیک اکویشن حل کوو دا هغه یو اصول دا دی چې a b c چې کوم ریل نمبرونه دي سره د دوه متغیراتو دا به د اکویشن یوه طرف ته یا بله خوا ته به صفر. نو موږ دا دواړه دې خوا ته راواړو. دا چې موږ دې خوا ته راوړو د دې علامت به چینجېږي، بدلېږي، که جمع او ماینس کېږي به، که ماینس جمع کېږي به، که ضرب تقسیمېږي به، که تقسیم دا به ضربېږي. دا 27 x2 به هغه رقم وکاږو، ماینس 18x به وکاږو، جمع 3 دا به دې خوا ته راسي، دا به جمع 6x، دا به ماینس 2 سي اکول ټو 0. اوس چې دلته کوم سره سیمیلر یا موږ سره حل کو، دا 27 x2 به هغه رقم وکاږو، دا x دی د دې سره دا x حل کولی شو، دا 18 سه چې موږ x چې 6x وباسو ماینس 12x پاتېږي، دا 3 پلس دی، دا ماینس 2 به جمع وباسو جمع 1 پاتې شو. دا شکل چې دی زموږ سره دا اوس بالکل د سټنډرډ فارم په شکل کې دی، یعنی x2 x ساده ده د اکول ټو 0. دا زموږ سره د کوادریټیک اکویشن اصلي صورت او شکل سټنډرډ فارم. اوس به دا موږ په کومه طریقه باندې حل کوو. د دې طریقه کار خو مخکې موږ ویلي چې دا سوال اول د ابتدا څه دا و چې 1.1 کې اول سوال دا دی چې د فیکټرایزیشن میتھډ باندې وکړي، موږ هغه ته AC میتھډ وایي. نو چې دا موږ په فیکټرایزیشن میتھډ باندې حل کوو د دې سوال موږ مکمل طریقه کار ووایو و دې ته AC میتھډ موږ وایو. دا سوال به زه دلته وکاږم 27 x2 سو بیا ماینس 12 یعنی 12x جمع 1 اکول ټو 0. اوس دا دواړه چې موږ سره ملټیپلای کو سره ضرب یې کو، دا زموږ سره 27 کم 27 x2 راځي، یعنی دا a دی، دا b دی او دا c دی. که دا دواړه موږ سره ضرب کو دا AC دا به 27 x2 راسي 27 x2. اوس دا ماینس 12x چې دی دا به موږ په کومو دوه عددو باندې دا رقم سپلیټ کو، ماینس 12x به کومو دوه عددو باندې موږ سپلیټ کو تقسیم کو چې په جمع کولو سره په منفي کولو سره دا ماینس 12x راسي، په ضرب سره 27 راسي. اوس موږ ودې ته ګورو 27 یو په 1 ضرب 27 باندې موږ 27 حاصلولی شو، بل په 3 ضرب 9 27 حاصلولی شو. که موږ ودې ته وګورو د دې 27 موږ 1 وباسو 26 پاتېږي، 26 دا نه دی، که پر جمع کو دا 28 راځي نه دی. اوس دا 3 او 9 چې دی دا دوه که موږ جمع کو
دا زموږ سره باراره تللی شي نو بالکل په جمع سره دا کېدلی شي دا به ماینس کو دا به ماینس کو یعنی دا به ماینس 3x ماینس 9x به شي دا دوه ټرمز به اوس به موږ د هغه رقم وکاږو د دې خپل صورت به وکاږو a او c به کاږو د مابین چې کوم b ټرم دی هغه پر دوه باندې موږ سپلټ کړی و هغه به وکاږو 27x2 ماینس 3x ماینس 9x بیا به موږ جمع 1 وکاږو ایکول ټو 0 اوس مخکې موږ ویلي وله دا اصول هم دی که زموږ سره څلور ټرمز و په دوه کې به کامن راباسو په دې کې به راوباسو په دې کې به کامن راوباسو د دې څخه به موږ 3x کم سے کم شریک راوباسو 9x به پاتې شي دا به موږ 3x راایستلی ماینس 1 بل ته پاتې شي د دې څخه به موږ که شریک نمبر نو 9 او 1 عددونه شریک نو سره ایستل ته x دلته x ګسه وجود نه لري 1 همیشه شته و د دې عام مثال دا دی زه دلته وکاږم 5 دا برابر دی د 5 ضرب 1 ځکه دا دوه سره ملټیپلای کې برته راځي اوس د دې کې 1 به راوباسو ماینس 1 به راوباسو دا به بیا جمع 9x پاتې شي ماینس 1 بل ته پاتې شي ایکول ټو 0 دا پوینټ چې دی په دې به سر خلاصو اوس یو اصول خو دا دی دا دوه بریکټان به هم د دې ټرمز یو رقم علامتونه په دې وجه باندې دا 9x جمع دی دا هم جمع دا ماینس 1 دا ماینس 1 دی دلته چې کوم عدد موږ شریک راباسو یا کامن یې راباسو د دې د علاماتو به خیال ساتو دا ما ماینس 1 په دې راویستي چې ماینس او جمع سره ضرب کې برته ماینس راځي او دلته دا جمع دی دا هم جمع سو ماینس ماینس سره ضرب کې 1 کم 1 پلس راځي نو ځکه دا ضرب هم برته په دغه باندې وسیلوالی شو په دا علامت او دا چې د دې سره مطلب وګورو دا برکټ دا دواړه یو رقم راکړلی شي اوس په دې کې کامن راوباسو دا 3x دی ماینس 1 یو ټرم داسو بل چې دی دا دواړه به کامن راوباسو 9x ماینس 1 ایکول ټو 0 دا دواړه برکټان د صفر برابر دي اوس به موږ دا مزید حل کړو 3x ماینس 1 هم د صفر برابر دی او د دې په څنګ کې 9x ماینس 1 هم برابر دی 0 اوس که دا موږ اخواته واړو دا به پلس 3x برابر د 1 دی دا 3 د x سره ضرب دی اخواته به تقسیم شي x ایکول ټو 1 بټه 3 یو انسر داسو دا بل به اخواته واړو دا به جمع راشي 9x ایکول ټو x دا 9 پر ډیوایډ کو تقسیم کو ځکه دلته ضرب دی x برابر 1 بټه 9 دا زموږ سره د دې سوال مکمل سولوشن که موږ دا سوال په سټنډرډ فارم کې دا رقم وکاږو دا به سټنډرډ فارم دا ثبات کې د دې مکمله پروسس او سولوشن دی دا سوال اوس راځو پنځم سوال به څنګه حل کړو دا طریقه کار څنګه دی دا پنځم سوال به موږ حل کړو دا به x ماینس x برکټ دی بیا به x پلس 3 دا زموږ سره برکټ ماینس 12 ایکول ټو 0 اوس به دا موږ په کومه طریقه باندې سمپلیفای کړو دا دوه برکټان دي اول موږ دا برکټان ختمو دا اول برکټ به ورته مات کړو x دا به x جمع 3 سي بیا ماینس 1 به ضرب کړو د x جمع 3 سره ماینس 12 ایکول ټو 0 دا به د صفر برابر شي اوس دا ضرب کړو دا به x2 راشي جمع دا به 3x راشي دا ماینس 1x کم 1x یعنی ماینس x ماینس 3 کم 3 ماینس 12 یعنی 12 ایکول ټو 0 دا x2 به وکاږو دا x او دا x حل کېږي د 3x چې موږ یو x وباسو جمع 2x پاتې کېږي دلته به جمع 2x ولګو دا دواړه ماینس دا به سره جمع کړو دا ماینس 15 راشي ایکول ټو 0 دا زموږ سره دا شکل چې دی دا اوس سټنډرډ فارم دی x سکویر x ماینس دا عدد دی پر ایکول ټو 0 دا سټنډرډ فارم اوس به دا موږ حل کړو په کومه طریقه حل کړو زموږ سره هغه ایسي میتډ دی دا دوه چې موږ سره ضرب کړو دا به ماینس 15 x2 راشي دا چې دی دا 2x دی اوس جمع 2x په کومو دوه عددو باندې سپلټ کړو ډیوایډ کړو تقسیم وکړو چې زموږ سره په ضرب باندې ماینس 15 x2 راشي او په جمع یا منفي کولو باندې جمع 2x راشي اوس 15 چې دا موږ د 3 او د 5 فاصله ضرب معلومولی شو یعنی 3x او 5x چې موږ سره ضرب کړو دا به زموږ سره 15 راشي خو په دې کې به یو شی یاد ساتو دلته ماینس دی دا جمع دی دا به موږ جمع 5x کو دا به ماینس کو که د 5x 3x وباسو 2x پاتې شي ضرب یې کړو برته 15 راځي نو یعنې د دې مابینځ والا چې کوم ټرم دی دا 2x د دغه 2x پر ځای باندې به موږ دلته ماینس 3x جمع 5x ولګو اوس به دلته وکاږو x2 ماینس 3x جمع 5x ماینس 15 ایکول ټو 0 په دې دوه کې به شریک راوباسو په دې دوه کې به موږ کامن راوباسو په دې کم سے کم x راایستلی شو دا به x ماینس 3 پاتې شي په دې کې 5 راایستلی شو جمع 5 به راوباسو x ماینس 3 پاتې شو یاد ساتئ چې کوم موږ کوم کامن فیکټر راوباسو یا عدد دا که ضرب کړو برته به هغه راځي په x او 5 کې به موږ یو برکټ د دې څخه جوړ کړو او په دې دوه کې به کامن راوباسو x ماینس 3 ایکول ټو 0 اوس دا دواړه د صفر برابر دي یعنی پر 200 به موږ ډیوایډ کړو x جمع 5 ایکول ټو 0 x ماینس 3 ایکول ټو 0 دا به خواته واوړي x ایکول ټو ماینس 5 پر راشي او دا به خواته واوړي جمع بس x برابر ہے 3 دا د سوال نمبر 5 مکمل طریقه کارو چې په دا طریقه باندې موږ دا حل کوو د ټول څه بیسیک او بهترین سوال نمبر 8 اوس بدل کوو
کلاس 10 په اول چپټر کې دا سوال در لس واره ډېر زما څخه په میسجانو کې پوښتنه سوې ده دا په ټول ایکسرسایز کې کنفیوزډ کوشن دی و دې ته به ګورو دا به په مکمل تفصیل باندې حل کوو چې دا موږ سره کمل کوو. اول دا سوال به موږ دلته وکاږو دا 3 دا جذر دی x2 جمع 10x بیا جمع 7 دی بیا 3 جذر equal to 0. موږ به په دا سوال باندې مکمل سره خلاصو چې دا سوال څرنګه حل کیږي د فیکټرایزیشن په طریقه باندې موږ دا څنګه حل کوو. دا سوال ته چې موږ وګورو دا بالکل په سټنډرډ فارم کې دی یعنی x سکویر x دا equal to 0. موږ به د AC میتھډ په ذریعه باندې دا دواړه سره ملټیپلای کوو. اوس که موږ دا A دا B او دا C A او C چې سره ملټیپلای کوو سره ضرب یې کوو یعنی 3 جذر کې 2 دا که موږ ملټیپلای کوو د 7 3 جذر سره دا به څو راځي د دې جواب دا 7 چې دی دا به هغه رقم 7 وکاږو 3 او 3 چې دی دا 3 جذر کې 2 راځي یعنی دوه واره دا راځي بیا بلته موږ x2 سره وکاږو دا به کاټ کو دا به 7 3 پاتې سي x2 بس 7 یا 21 x2 راځي د ټول څه مین ځای دا دی چې دی دوه موږ سره ملټیپلای کو سره ضرب یې کو د دې حاصل ضرب چی راځي د دې حاصل ضرب 21 x2 راځي اوس 21 x2 به پر دغه ځای باندې پرېږدو راځو دا بیل دا 10x زموږ سره د دې مابینځ د بي ټرم جواب دی هغه 10x چې دی دا به موږ په کومو دوه عددو باندې سپلیټ کو سره ډیوایډ به کو چې هغه سره جمع کو یا منفي کو زموږ سره د هغه جواب چې دی 10x راسي که موږ ضرب کو دا 21x2 راسي یو به 3x اسانه خبره ده یو 7x دی دې دوه که ضرب کو دا به 21x2 راسي دا ویلیو به دغه څه جوړ سي قیمت به جوړ سي دا د AC هغه او که دې دوه سره جمع کو دا به 10x راسي دا 10x اوس به زه د دې په ځای کې زه دغه ټرم وکاږم اوس به A2 هغه رقم وکاږو 3 جذر x2 دی یو شی یاد ساتي دا 3 په جذر کې دی x2 خپل پاور لري دا 10x پر ځای باندې به 3x جمع 3x وکاږو بیا به جمع 7x وکاږو بیا به جمع هغه د C ټرم وکاږو 3 equal to 0 دا به 0 برابر شي په میت کې دا رول دی چې څلور ټرمز په دوه دوه کې به موږ کامن او شریک راباسو اوس دا 3x2 دی دا 3x دی په دې کې موږ شریک نسو راایستلی ځکه دا 3 جذر دی که x راوباسو په خوا کې بیا نسو راایستلی 7 راوباسو دا به زموږ سره دلته x اوس د دې کنفیوژن دا دی چې په دې دوه کې هم کامن نسو راایستلی په دې دوه کې هم که څه هم په دې کې کامن راوباسو دا دواړې خوا بیا میچ نه سره راځي موږ بیا په دې کې کامن فیکټرز یا برکټان نسو راایستلی اوس به موږ دې ته ګورو د دې د کنفیوژن ځای دا دی اوس به زه دا 3x راواخلم دا 3x دغه 3x چې دا به زه پر دا ځای وکاږم که زه دغه 3x پر دې دوه عددو باندې تقسیم کړم چې 3 جذر دا ضرب کې د 3 جذر x سره دا چې سره ضرب کې برته 3x راځي موږ به دې ته دې قانون او لار جوړوو چې دا دواړه موږ سره ضرب کو برته 3x راځي ولې دا 3 سره کاټ یو 3 به راوځي 3x زه به د دې 3x پر ځای باندې 3 جذر او 3 جذر x کاږم اوس به دا 3 جذر x2 وکاږو بیا به د دې پر ځای باندې زه دغه دوه ټرمز وکاږم جمع به وکاږو پلس بیا به 3 جذر x وکاږو بیا به ضرب وکاږو بیا به 3 جذر وکاږو یعنی د دې 3x پر ځای باندې ما دا دوه ټرمز ولیکل دا ډېر امپورټنټ او ډېر مهم پوینټ دی که موږ په دې سر خلاص کړو بیا به جمع 7x جمع 7 او 3 جذر equal to 0 دا پارټ به وکاږو اوس به موږ په دې کې کامن راباسو اوس چې موږ دې ته وګورو دا 3 جذر x2 دی دا 3 جذر x دی ضرب 3 جذر په دې کې موږ شریک راایستلی یو 3 جذر په دې کې شریک راوباسو یو به x راوباسو یعنی 3 جذر x دا به شریک راوباسو دلته یو x پاتې سو پلس به وکاږو 3 جذر او x موږ راایستلی دلته 3 جذر پاتې سو په دا 7x جمع 7 3 جذر کې به موږ 7 شریک راوباسو یعنی 7 په دې کامن راوتی x جمع 3 جذر پاتې سو equal to 0 و چې موږ دې ته وګورو برکټان هم زموږ سره کامن رااله یعنی x جمع 3 جذر x جمع 3 جذر دا موږ سره کامن رااله او عددونه موږ سره میچولی سو اوس به دا 3 جذر x دې سره به موږ 7 وکاږو په دې دوه کې به کامن وباسو x جمع 3 جذر دا equal to 0 اوس دا دواړه د صفر برابر دي 3 جذر x جمع 7 equal to 0 دا هم د صفر برابر دي او x جمع 3 جذر equal to 0 دا هم د صفر برابر دی دا 7 با خواته ماینس 3 جذر x برابر ماینس 7 دا 3 x یعنی 3 جذر x ضرب دا خواته تقسیم سی x برابر ماینس 7 بټه 3 جذر دا د یوې خوا انسر سو دا با خواته واړو x برابر ماینس 3 جذر دا زموږ سره د دې سولوشن او حل سو د 1.1 په مشق او ایکسرسایز کې د ټول څه پیچیده سوال چې دی هغه دا سوال نمبر 8 دی دغه اتم سوال چې دی د ټول څه کمپلیکس او پیچیده دی دا مکمله پروسس او طریقه کار سو دا د ځان سره نوٹ کړئ د دې ثبات کې به موږ دوم سوال وای هغه به موږ په کمپلیټینګ سکویر میتھډ کوو